د هلمند لیدونکو درمل لیدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنې درنو دوستانو ستړي مسې هیله منې مچې ونې به پر ټولو دوستانو په خوښۍ او خوشحالۍ سره تیر سوي وي. دا ځل مو په هنر را خبرونه د کجکي ولسوالۍ یوې نوې پرانیستل شوې ښوونځي ته ځانګړې کړې ده. په دغه سیمه کې ډېر کلونه وړاندې ښوونځي د زده کوونکو پر مخ تړل شوي وي او زده کوونکي همداسې خپل ژوند په عبث کارونو سره تېروه. اوس د دې ښوونځي زده کوونکي او مسؤلین خوښ دي چې د امنیت په راتګ سره یې سم په سیمه کې ښوونځي پرانیستل شوي ده او دوی ته بیا دا زمینه برابره شوې ده چې دوی ښوونځیو ته ولاړ شي او هلته زده کړې لاسته راوړي. دا زده کوونکي وایي اوس چې ښوونځي په سیمه کې پرانیستل شوي ده نو باید مسؤلین یې هم ستونزو ته ډېره پاملرنه وکړي تر څو د دوی اړتیاوې پوره شي او دوی ښوونځي ته راشي او زده کړې لاسته راوړي. په دې اړه مو د پوهنې له رئیس او همدارنګه د کجکي ولسوالۍ د پوهنې له مدیر سره هم خبرې کړې دي. هغوی وایي چې هڅه یې دا ده چې د دې ولسوالۍ نه بلکې د ټولو هغو ولسوالیو چې هلته به ښوونځي تړلي وي وړاندې د ناامنۍ له امله اوس به ښوونځي پرانیزي او د دوی اړتیاوې به پوره کوي. د پوهنې رئیس هم د ټولو ښوونځیو مسؤلینو ته زیری ورکوي چې هغه اړتیاوې به هم پوره شي چې وړاندې د کتابونو په برخه کې درلودې. د ده په وینا چې اوس نوې کتابونه رارسېدلي دي او په دې سره به د ښوونځیو کې هغه ستونزو مخه ونیول شي چې زده کوونکو د کتابونو د نشتون په برخه کې درلودې. هیله من یم دوستانو تر وروستۍ شېبو پورې زموږ ملتیا وکړئ. جنګ او ناامني هغه لوی ستونزې دي چې د دې هېواد تر هر څه ډېرې د پوهنې برخه زیانمنه کړې. د هلمند ولایت په لویو پرتو سیمو کې د یادو ستونزو له امله ګڼ شمېر ښوونځي د زده کوونکو پر مخ تړل شوي، خو د دولت د دې ستونزو د مخنیوي په وړاندې جدي مبارزه راپیل کړې او غواړي د دې ولایت په ټولو هغه سیمو کې چې د ناامنیو له امله یې ښوونځي تړل شوي بېرته د زده کوونکو پر مخ پرانیزي. د دې سیمو له جملې څخه یوه هم د کجکي ولسوالۍ ده چې د تیرو څو کلونو جنګ جګړو له امله په دې ولسوالۍ کې د تعلیم دروازه د زده کوونکو پر مخ تړلې پاته وه، خو له کومه وخته چې په دې ولسوالۍ کې امنیت راغلی ورسره سم تړلې ښوونځي د زده کوونکو پر مخ پرانیستل شوي او زده کوونکي په ډېرې خوښۍ سره بیا ښوونځیو ته ځي. یاد زده کوونکي وایي خوښ دي چې په سیمه کې یې ښوونځي پرانیستل شوي، ځکه په وینا یې وړاندې یې ښوونځي نه لرله دوی به په نشي توکو او یا هم عبث کارونو سره ژوند تېراوه. د زده کوونکي وایي اوس چې په سیمه کې د امنیت راغلی او دوی ته ښوونځي پرانیستل شوي نو اړوند مسؤلین یې باید ستونزو ته د نورو سیمو په پرتله ډېره پاملرنه وکړي تر څو دوی وکولی شي چې له سره خپلو زده کړو ته دوام ورکړي. موږ خوشحاله یو چې دلته موږ ته میز یا چوکۍ راکړي او مکتب را جوړ کړي. موږ مکتب هم لرو په یو سره کې، هغه چې باران وشي یخ نه څڅېږي یا موږ فرشونه لاندې یو ځای ناستې چې موږ کښېنو پوجي مو کولې ځکه مو کرله. اوس چې مکتب څه څه کوي؟ دغه خط پرې زده کړم. څنګه خو موږ مکتب نه دی چور موږ درته اوس په دې خونو کښې ناست یو. مکتب مو نه دی چور، باید چې موږ ته مکتب جوړ شي. موږ خپل درسونه په ښه توګه وایې تر یو ځای ځان ورسوو او بل موږ ته باید ښه مکتبونه جوړ شي. چوکۍ و میزونه موږ کتابونه ګرده کم یو په ریاست کښې هم نشته. موږ بالا خو دا موږ د سمپیان یو، موږ درې سمپ وي درته بالا، باید چې موږ نور سمپیان هم جوړ شي. موږ ته کتابونه راکول شي، موږ نور دغه هیله لرو. ولې نه غواړي؟ موږ ټوله غواړو چې درس ووایې. داسې ښه شی دي چې موږ زده کړو او شی ووایې. موږ په سیمه کښې چې مکتب نه و خو موږ دغسې ګرځېدو بالا، خو موږ داسې دغه نه شو کولی. او چې موږ ته مکتبونه جوړ شوي، موږ ټوله د خپل ملګري چې په دا کلي په دغه کښې موږ ټولو ته وایي چې راځئ مکتب وایي. مکتب ښه شی دی چې موږ یې ټول علم زده کړو د دغه دپاره. خو هغه
په دغه په کتاب کې لاولې وي د خو نه خو انسان تر مابین لکه شپه ورځ دغه نه پاک کتاب باید چې موږ درس وایي چې موږ خپل ځانونه ځای ته ورسوو موږ دغه هیله لرو موږ اوس دلته کتابونه نه لرو مکتب مو نه دی جوړ بس دغسې نو بلا خو ډېر مشکلات موږ دلته لرو نه کتابونه لرو موږ دا یو کتاب مو د پنځمې یو د څلورمې یو د درېمې چې موږ یې وایي باید چې موږ دلته مکتب جوړ شي اوبه کار مو سم شي نور چې هر څه موږ مشکلات راحل شي بس موږ پسته ډېر خوشحاله یو چې موږ ته مکتب جوړ شي چوکۍ موږ ته راي موږ مکتب دا د بل په خونه کښې ناست سبا نه بل سبا مو بس ته دې خونه سي موږ غواړو چې موږ ته مکتب جوړ شي سې موږ نوی ژوند ولرو کتابونه مو کم دي ګرده مشکلات هم داسې دي کتابو ته وګوره د سکولونه نه لرو دا مشکل لرو موږ دومره ډېر دا معلمان څه خوشحاله چې هر څه نه خوشحاله موږ وختي ګرځېدو د ایله په ایله دغه مو ګرده ژوند تېرېدی ول دا ګرده ماشومان دلیا په دغه مکتب کښې بیا به مو دغه کول کار به مو کول ته بوټي به مو ټولول یا دا کار بخته موږ دا غوښتنه وایو چې موږ ته مکتب پوره شي د سکولونه وو کتابونه وو دغه کار دغه شي موږ دا هیله خواهش لرو چې باید موږ په سیمه کښې مکتب جوړ شي او معلمان تکړه معلمان ناست شي موږ زده کړه راکړي او موږ د بل چا په خونه کښې ناست شي په سم موږ ته اوبه سمې نهشته اوبه باید کتابونه یو د درېم دي یو د څلورم دي یو د پنځم دي داسې موږ ته کتابونه باید سم دم موږ ته راکړي یا چې د درېم سینته بور کړي د څلورم سینته ور کړي چې هر سوم کښې چې هر څو کړي هغوونه دغه به کړي او پخوا شا شاګردان شته مکتب نه وو ځینې بلته تله به یا به په پجیو کښې اخته وه په تاریا کښې به اخته وه پجیلې بیا کولې مرده کښې بیا کولې وه چې دا مکتب اصلې موږ ډېر دا څو دا نیم بجو اصلې دا څو بجو اصلې رسمیت دي بیا ترې اوولس نیم بجو پورې بس داسې موږ په درس اخته کړي وو د کجکي ولسوالۍ د درغني ښوونځي ښوونکي هم ورته امکاناتو غوښتنه کوي او وایي زیار باسي تر څو د کجکي د هغه سیمو زده کوونکي زده کړې ته وهڅوي چې وړاندې د جنګ او جګړو له امله له زده کړې لرې پاتې سوي وه دوی وایي یاد زده کوونکي د زده کړې د لاسته راوړنې سره ډېره مینه لري خو که مسولین ستونزو ته پاملرنه وکړي دوی به هم د نورو سیمو د زده کوونکو په شان زده کړې لاسته راوړي موږ خو اول په دې ډېر خوشحاله یو چې د موږ په وطن کښې تر مخ بدبختي وه معنا خو هېڅوک نه درس ته کوچنۍ را تلی شي نو لوی را تلی شو بیا هم په دا نه امکاناتو کښې چې موږ را ځو دلته درس ته کوچنۍ هم کوی د خپل مشکې شاګردان یو شي پوه شي او زموږ دلته مشکلات خو نو ډېر دي مکتب نهشته دا خو دغسې ایله وټاکونه دي د یو څو عمر دپاره امانت او کوچنیانو ته درس پکښې وایي شاګردان را ځي د ډېرو لورو منطقو ته را ځي تر مخ بېکاره او دغسې په کوڅو کښې ګرځېدل او وزادي را ځي تر یو حده پورې ورسېدل د شاګردان یو شی زده کوي پکښې د سرپرست ته ګرځېدل دغونې یو شی ترلاسه کوی سي دلته مکتب کښې یو پوهه وو زده کړه او نور نو موږ د مکتب کښې کتابونه وو چوکۍ وو د اوبو مشکل وو هېڅ وسایل نه لرو د کوچنیان ټوله په عذاب یو ورسره په مشکل کښې دي زموږ د مکتب او نو دغه مشکل ستا د چوکۍ وو مېز وو د بمبې وو د مکتب خو هېڅ دغه نهشته په دې کښې اوس نه امکانات کښې دا را ځي د دې ته موږ په دا خونه کښې دا د مکتب سره خوه کړې دي چې شی زده کړي دې ته باید ډېره پاملرنه وایي چې دا منطقه چې د زموږ منطقه دا شل دېرش کاله ټوله جنګ چې دی پر دې منطقه تېر شوی زموږ خلک ټوله بې تحصیله وو بې سواده لویان شوي دي دا ټوله جنګونه وو دا ټوله دربدرۍ چې دي د دې بې سوادۍ وو د دې د غوڅه پېښې شوي د زموږ منطقو کښې دا جنګونه چې دا ټوله د دغه کیسو څه دي چې زموږ کشرانو لویانو چې دا موس را غټېږي دا نوی نسل ټوله دا بې سواده دا د غټان سوله یا پسې بې سواده پاتېږي نو چې دا خلک هم دغسې بې سواده پاتې شي نو آینده به هم د دې بالکل ټوله داسې خراب وي نو دوی مجبوره دي چې نو دغسې نه د خراب مقصد لکه د خپل د کور خرابېدو ته مجبوره دي نو خو بل دغه نسته یا به تاریاکس کښې یا به چرس کښې یا به روینس کښې یا به ولاړېږي یو مین به کوټې د نورو ترهګرو سره به دوی هم مجبوره دي چې لار به دغه کړي نو خو بل شی نهشته بېکاري ده د بېکاري څه دا کیسې جوړشېږي نو بېرته خپل د وطن خرابېدو ته دوی مجبوره دي چې خپل وطن کښې خپله خرابېد تقریبا چې ښوونځي جوړې اوس موږ خلک اوس اکثره دي پوه دي په دې پوه دي چې ما تحصیل و سواد ډېر ښه شی دی اکثره خپل کوچنیانو لویان ټوله ورته را تشویح کوي ښوونځي ته تقریبا سر په سر کښې دا خلک بس وسمې لارې ته ځي برابرېږي موږ ډېر خوشحاله یو مخکې دلته امنیت نه وو اوس فعلا امنیت ښه شوی دی شاګردان هم را ځي مکتب ته او مخکې چې امنیت نه وو موږ ډېر دې مکتب څخه را ځي د مارې په څخه چې دلته مکتبونه جوړ شي او نور هم نور ته مکتبونه جوړ شي ولې مکتب نهشته موږ صرف نه لرو د بل په وټاکو کښې ژوند ګزاره کړې دغه اړتیاوې چې دلته موږ مکتب نه لرو موږ صرف نه لرو ځای نه لرو وټاکونه نه لرو اول مشکل مو دغه دی دوهم امنیت هم نهشته موږ دلته
په یو کیلومتر کې نامه دلته کمربند پروت دی موږ غواړو چې دلته امنیت راشي دغه مشکلات دي کتابونه نشته دغه مشکلات دي کتابونه نشته کتابچه نشته شاګردان زیات دي ولې کتابونه کتابچه نشته که دلته ښوونځی نه وي درس نه وي علم نه وي تعلیم نه وي دلته به ټول یا په عمل یا په رویانځ ځین جوړ شي یا په چرسان ځین جوړ شي تاریکیان په ډېریان به ځین جوړ شي که ښوونځی وي علم به وکړي ادب زده کړي تربیه به حاصل کړي څه به زده کړي زموږ اوله غوښتنه امنیت دی دوم موږ ته مکتبونه جوړ شي درېیم چې دلته موږ ته کتابونه واخلم کتابچې موږ ته راوړي د کجکی ولسوالی د پوهنې مدیر محمد ناصر امینی وایي د ولسوالی اتلس بابا ښوونځي په تشکیل کې لري چې د نامنوی له کبله ټولې د زده کوونکو پر مخ تړلې وي او یوازې دوه ښوونځي فعال وي او په یو نویم کال کې وروسته له څو کلونو څخه د امنیت په راتګ سره یوه بله ښوونځي هم د زده کوونکو پر مخ پرانستل سوه. د هم لشکیل خو غواړي چې د ښوونځیو د تړلو څخه د لاس واخلي او پرېږدي چې د دې جنګ ځپلي هیواد ځوانان او ماشومان ښوونځیو ته ولاړ سي او زده کړې لاسته راوړي. په دې ولسوالۍ کې موږ اتلس بابه ښوونځي لرو، یوه دیني مدرسه چې جمله نولس بابه ښوونځي کېږي، چې په دې له دې مجموعې څخه څلور لیسې دي، اتمه تویستي دي او شپږ هم ابتدایه دي او یوه هم دیني مدرسه په تشکیل کې لرو. خو په تعصب سره باید ووایم چې زموږ د ولسوالۍ مکاتب چې دي هغه په دیارلس سوه پنځه اتیایم کال کې د میزان پر شل باندې دا مکاتب د ناامنۍ له وجې څخه مسدود شوله. د هغه رئیس څخه مسدود و مسدود و بیا تر دیارلس سوه نویم کال کې چې دلته د نسبي امنیت په راتلو سره زموږ دوه بابه ښوونځي لکه د لیسې کجکي سفلا او متوسطې کجکي اولیا دا فعاله شوله، چې په دیارلس سوه یو نویم کال کې د عقرب په میاشت کې زموږ دغه د درغني مرکزي لیسه دا فعاله شوله، چې اوس دپاره موږ درې بابه د دې نولس بابه ښوونځیو څخه درې بابه ښوونځي فعاله لرو چې هغه عبارت د کجکي سفلا لیسې څخه دی او د درغني لیسې څخه دی او د متوسطې کجکي اولیا لیسې څخه، چې دا درې بابه ښوونځي موږ اوس فعال لرو او د دې بهیر انشاءالله ښه روان دی. د پوهنې یو بهیر او شمول د شاګردانو ورځ په ورځ زیاتیږي، خلک تشویق سوي دي. نو په دې رابطه باندې موږ هم او ولسوال سم محترم او قومي سپین ژورو په دې رابطه باندې که څه هم دلته څو میاشتې مخکې تر دغه لنه امني و، خو بیا هم د یو تفاهم له لارې څخه د خبرو له لارې څخه د هغه مخالفینو سره هم دې نتیجې ته موږ ورسېدلو چې دلته دا ښوونځي خلاص شوي او دا شاګردان دې خپل زده کړه وکړي. اړتیاوې خو حکیار صاحب محترم دا دي چې ما تا وویل چې زموږ ولسوالۍ په دې ټول هلمند کې د معارف په برخه کې غټ دوک خوړلی دی. هغه دا چې د دیارلس سوه نه پنځوسم کال کې چې دلته د جهاد په دوره کې دلته مکاتب مسدود شوي دي، سکوت شوي دي، بیا تر دیارلس سوه یو اتیایم کاله پورې دا مکاتب مسدود و سکوت و هیڅ نه وه. اصلي زده کړه په دې وطن کې و شاګرد یوه نوي نسل ته نه رسوي. خو بیا د دې موقتې ادارې یا د انتقالي ادارې څخه په دې خو د دیارلس سوه یو اتیایم کال څخه بیا تر دیارلس سوه پنځه اتیایم کال هغه هم د میزان تر میاشتې پورې دا څلور کاله یا پنځه کاله دلته مکتبونه وچېرېدل. هغه هم په هغه کیفیت ظرفیت باندې وه چې موږ هغه د پخواني استادانو څخه استفاده وکړه، هغوی درسو ته حاضرېدله. هغه هم په داسې کیفیت وه چې تعمیر نه و، میز و چوکې نه وه، هغسې مسلکي وزارت چې څنګه لازم وي هغسې نه وه، د ښوونځي هغه تجهیزات و لوازم چې څنګه لازم وي هغسې نه وه. په هغه انداز سره دا څلور پنځه کاله دا معارف وچلېدی. بیا
یاد هغه څه خو چې سکوت سکوت مسدود و بیا په جله سونه یم کال هغه د کال په اخر کې په جدي په میاشت کې دا زموږ دوه مکتبونه پاس و دا بیا د یم کال په اقرب په میاشت کې دا مکتب د درغنی لیسا پاله سول نو اوس امیدوار یو ودې ته چې څنګه چې امنیت او سوکالی راځي او خلک سره ځای پر ځای کیږي ګوره دا هغه سیمه دي چې په دې سیمه کې جنگ څپلې سیمه دي ټولې کډي بار سیمه دي تاسو کې وخت دی یا وویني کورونه اوران سیمه دي خلک پر سیمه دي یا د زمینداور خواته تللی دي یا لشرګاو کندار یا بل ځای حتی د دې وطن سزموږ په سلګونو شاګردان سفارچا سیوی مرکز ته کندهار ته کابل ته بل ځای ده او په کل کې چې د دا ولسوالي خلک چې دي داخل ماري ګوست خلک دي زه به تاسو ته مثال وایم زموږ د دیرلس د داور لیسا په دیرلس سو ولسم کال کې دیاتي شکل باندې و لکه په دیرلس سو دوشتم کال کې دا په رسمي ډول تاسیس ول ګوره په ټول هلمند کې اول ابو الفتح بستي مکتب دوم د دا داور لیسا و ده وخت څخه دا خلک د تعلیم د ماری په سر اشنا دي خو متاسفانه چې اوس هغه شرایط بل څنګه سوله د خلکو په ذهنونو کې کوم څه تغیر راغی خو بیا هم کوشش وخت ته اړتیا شته اصل کې خو یو اصل یې بشپړ امنیت دی ګورې چې امنیت وي د پخوا چې امنیت و نه مرکې وي نه جرګې وي ولې خو امنیت و هر سری شوق درلی او د خلکو علاقه تر پخوا و زیاته سوې ده ځکه چې په پخوا وختو کې خلک د تعلیم او تربیې او د پوهې په دون ارزښت نه پوهېدل اوس تر هغه زیات پوه سوي دي خلک یې ولیدل دنیا یې ولیدل جهان یې ولیدل نو اوس په اول قدم کې چې بشپړ امنیت وي او عامه پوهاوی وي او دغه خلق یا دغه شاګردان په یو ډول امتیاز سره تشویق سي دا زما په اندازه باندې چې ښه نتیجه ورکوي چې امنیت راسي او همه پوهاوی خلکو ته ورکړل سي او دغه شاګردان چې دي په هر شکل اشکال چې تشویق سي ګوره دا یوه خبره تېر شوم په دې ټول وخت یو په داوود خان په وخت کې چې څلور مکاتب د تعمیر یا مارسی و هغه بالکل د جهاد په وختو کې دوه د بین درې د بین تللي دي دوه پاتې دي پنځه باب ښوونځي وي په دې ټوله لس یوولس کال کې دلته یوه خښته د مکتب دپاره نه ده ښوول سوي چې خلکو ته مکتبونه جوړ شي ځکه یې ستا پنځه جریبه و لس جریبه داسې ځکې د معرف دپاره شته لیکن مکتب نشته تعمیر نشته چې تعمیر ورته جوړ شي دا خلک نور هم تشویق کېږي خلکو ته یو امید پیدا کېږي د پوهنې رئیس محمد نسیم صافی د کجکی ولسوالۍ د اوسېدونکو ستونزې او غوښتنې پر ځای بولي او هغوی ته ډاډ ورکوي چې ډېر ژر به یې د درسي کتابونو د ځای د نشتوالي او ښوونکو ستونزې حل کړي تر څو د یادې ولسوالۍ اوسېدونکي وکولی سي چې په خپله ولسوالۍ کې زده کړې لاسته راوړي ښاغلی صافی زیاتوي چې د کجکي تر څنګ د پوهنې ریاست په پلان کې لري چې د دې ولایت شمالي ولسوالیو ته ډېره پاملرنه وکړي او ټولو برخو ستونزې یې حل کړي د هغه په وینا چې تر دې وروسته به د درسي کتابونو د کموالي ستونزه هم حل سي دا ځکه چې دې ولایت ته 1500 ټوکه درسي کتابونه رارسېدلي او ښوونځیو مسؤلینو کولی سي چې د پوهنې له ریاست څخه یې ترلاسه کړي او خپلې اړتیاوې پرې پوره کړي رښتیا هم موږ دوه هفتې مخکې د جناب ولي صاحب سره هغه محل ته تللي وو په هماغه ورځ عملیات په غزه کې جریان درلودی او په بعض ځایو کې عملیات ختم سوي وو خو موږ وعده ورته وکړه چې موږ د عملیاتو د خلاصېدو سره سم به موږ د ښوونځیو دروازې د شاګردانو پر مخ پرانیسو خوشبختانه وتوانېدلو چې هلته ښوونځی خلاصو کړو او خوشبختي خبره خو دا ده چې نن هغه کتابونه او چې په مکاتبو کې کمبود ستا په د هلمند په سطحه کې 15 لکه جلده نن راورسېدل چې سبا به یې موږ په ډیپوګانو کې ځای په ځای کړو او سسه طریقه ټولو وطنوال ته دا خبر ورکوو چې د دې مشکل نه هیا څخه چې کوم مشکل درلودی هغه ختم دی مدیران صاحبان دې پیشنهاد وکړي راځي چې او په زمین کې دغه د کجکي د ولسوالۍ د مدیر صاحب څخه هم دا خواهش دي چې راسي څه خپل ضروریات چې دي څه امکانات چې موږ په ریاست معرف کې لرو هغه به ټول د دوی سره شریک کړو
ترڅو وکولای شو د دغه مشکل لپاره د پای ټکی کېږدو. او آینده کې نوی کال چې مو په سمبولي په پنځله شروع کېږي، دغه دپاره موږ پوره امادګي نیسو چې په کجکي کې څه هغه مکاتب چې بند دي هغه ټوله باید یا غیر فعال دي هغه باید ټوله فعال شي، او د هغوی دروازه د شاګردان پر مخ باندې پرانیستل شي ترڅو وکولای شي دوی خپل بچان په غذا کې وروزي. او یو مشکل چې موږ د کجکي په برخه کې د رسمي معلمینو د تشکیل نه درلودلو، هغه هم موږ موضوع لار سپارلې ده، یو سل اووه دېرش بسته راغلي دي. او ټوله مو هغه ولسوالیو ته چې پخوا تشکیل مرکز ته رانقل شوی دی هغوی ته مو ورکړي دي ترڅو دا د بالمخته مسله بالکل حل شي. او دا مشکل که موږ ولرو باید په مرکز کې ولرو ترڅو دلته معلم هم پیدا کېږي، خو د رسمي معلم باید دلته وجود ولري. موږ دا مشکل په هغه ولسوالۍ کې درلودی، که نور هم بعضې مشکلات یې د قطع سبا خو دا د مدیر صاحب معرف څخه خواهش کوو چې راسي خپل مشکل حل کړي، او خپل د شاګردانو دپاره د مکتب دروازې د ټول دپاره بلکې پرانیزي. خوشبختانه یو څه قومي مشران هم موږ ته راغلي دي، نور ولسوالۍ د دې هم راغلي دي چې نور مکاتب په فعاله کولو کې هم موږ ته وعدې راکړي دي. نو وګورو چې په څنګه وکولای شو چې دا دروازې د شاګردانو لپاره خلاصې کړو. یو مسله ده چې زموږ درې میاشتې د تعلیمي کال پاتې دي، خو بیا هم زه دوی ته وعده ورکوم که دوی اوس هم غواړي کولای شي چې دا مکاتب فعاله وساتي. خوشبختانه سږ کال موږ ته جناب وزیر صاحب چې راغلی و هغه هم موږ ته د پنځه ویشت دېرش ودانیو د مکاتبو د رامنظور کړي دي. د هغه څنګ ته موږ ته وزارت معرف دوه سوه درسي اتاقونه چې موږ یې په مکاتب بیا ویشو هغه هم منظور شوي. د ډي ډي پي د خوا څخه هم یو ویشت بابا مکاتبو پیسې راته راغلي دي. او هم دارنګه د بعضې نورو مملکتونو د سفارتخانو له خوا څخه هم بعضې مکاتب زموږ لپاره منظور شوي دي. او خپله د ډانیډا د خوا څخه هم بعضې کارونه دوی په نظر کې لري چې د مرینو په مرسته سره موږ ته وکړي. نو امید دا دی چې په مجره د دې چې کم مکتب فعاله کېږي، خصوصا هغه ولسوالۍ چې شمالي ولسوالۍ دي، نو موږ هغې ځای کې خپل تعمیراتي کارونه شروع کړو. لکه د واشیر ولسوالۍ، په د واشیر ولسوالۍ کې موږ تېر کال ولسوالۍ فعاله شوه، یو باب مکتب اوس هم دا دی په یو لک پنځه شپېته زره ډالر هلته دا کار شروع دی. او بل مرکزي مکتب یې هم فعلا موږ په پروګرام کې نیولی چې سږ کال یې کار ورته کوو. که بل مکتب فعال شي هغه هم موږ دغسې کوو. موږ زیاتره فوکس هم زیاتره په هغه ولسوالیو باندې دی لکه کجکي، واشیر، مساقله، نوزاد او سنګین باندې چې په دغه برخه کې د معرف په برخه کې کم کار شوی دا منو. او که په دغه ځای کې چې په مجرد چې کوم مکتب فعاله کېږي، موږ هم د تعبیراتي کار مسؤلیت هم په غاړه اخو، او د شاګردانو دپاره د څه مواد ته چې ضرورت دی، خیمې، معلمې، تخته، تباشیر، دا ټوله به په هم زمان آنې زمان موږ هغه ځای ته ور ورسوو.
د هلمند تلویزیون کې درمن لیدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو دا و د کجکی ولسوالۍ څخه د پوهنې رڼا خبرونه چې تاسو وکتله زده کوونکي خوشحاله وو او د نورو زده کوونکو څخه هم غوښتنه کوله چې باید ښوونځیو ته راسي او همدارنګه د مسؤلینو ډاډ و چې د ښوونځیو مسؤلینو ته او همدارنګه د سیمو اوسیدونکو ته یې ډاډ ورکړی و چې دوی به هڅه کوي تر څو په ټولو سیمو کې د زده کوونکو لپاره نوي ښوونځي جوړي او زړې ترمیم کړي. دوستانو نننۍ پوهنه رڼا خپرونه مو هم دومره وه، تر یوې بلې خپرونې چې بیا هم د یوې بلې ښوونځۍ څخه تاسو ته د هغوی په اړه معلومات چمتو کوو. تاسو بر لوی او بخښونکی خدای سپارم.